السلام علیکم ورحمت الله. په دې متصل ویډیو کې تاسو ته موږ ښایو چې ټلګرام په ذریعه موږ په مختلف قسم پروجیکټو کې به حصه څنګه لو. خاص کر که زموږ سره چېرته د ټویټر اکاونټ وي او موږ ته مسایل راځي نو هغه موږ حل کوو څنګه. فرست ټایم چې کله موږ د ټویټر اکاونټ جوړ کړو نو زموږ نه څه کنفرمیشن غواړي هغه پکې ډسکس کوو او بیا موږ مختلف پوینټونه الو څنګه چې په دې کمپټیشن کې زموږ اجتماعي طور باندې پیدا وشي او انفرادي طور باندې هم. یو پریکټیکل مثال لرم راوړل په دې کې موږ یې څنګه الو دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ او که چاته ټویټر اکاونټ جوړولو کې څه مسله وي د دې ویډیو په ډسکرپشن کې هم موږ تاسو ته یو لینک درکړی هغه سره وګورئ. اکثر موږ کمپټیشن راوړو داسې یو څه چې دا کمپټیشن تاسو په نظر راځي په دې کې مختلف کارونه کوي دي لکه چې تاسو ټویټر اکاونټ او ګیټ آی او ای ټیلیګرام دا درې شیزونه تاسو په کار صحیح ده. خو ځینې ملګرو ته پکې دا پرابلم راځي چې کله هم د ټویټر باندې کار کمپلیټ کوي وایي موږ ته پرابلم راځي چې موږ به دا څنګه کوو. ټیک شو تاسو اوس پریکټیکلی ښیم چې ټویټر باندې به دا موږ کار څنګه کمپلیټ کوو او ګیټ آی او وغیره وغیره. ټول نه مخکې تاسو یو شیز وښیم دا تاسو راشئ که نه زمونږ ټیلیګرام دی په ټیلیګرام کې تاسو ښکاري په سیټینګ کې لاندې یوزر نیم دا یوزر نیم تاسو یوزر نیم بدلنه غواړي دلته صحیح ده. او په ګیټ آی او کې که بالفرض تاسو ګیټ آی او ای همدا شان کې تاسو ګیټ آی او مثال کې دا شو دا یوزر نیم دی نه یو آی ډي صحیح دا شیزونه پکې په کار راځي نه په ګیټ آی او کې به دا په کار راځي په ټویټر کې بس تاسو دغه په کار راځي اکاونټ او ټیلیګرام کې یوزر نیم څنګه چې ته ما دلته وښیو سیټینګ ته به راشئ دا یوزر نیم دی که چا پکې خپل نه ورکړی دا یوزر نیم پکې لیکلی شئ. ښه اوس راځو پریکټیکلي تاسو ته موږ یو سټپ ښایو مثلا دا یو اکټیویټي ده کام کرنے کا لینک دا ما کولاو کو ساري دا یو کمپټیشن دی نه په دې کې اوس زمونږ 1000 پوینټونه دي صحیح شو. اوس راځو دې کې دا کار به څنګه کوو دا پکې زه مخکې نه یو لاګین یم دې نه زه لاګ آوټ شم اینه دا اوس نه زما پوینټونه 0 دي صحیح ده او په دې کې زه اوس ایسالم په دې کمپټیشن کې دوباره ګوره زما پوینټونه 0 دي او ښه ټویټر لاګین دا موږ فالو کوو ګیټ ان اف ټي دا به دې باندې ما کلیک کوو فالو آر کنیکټ یور ټویټر اکاونټ که بالفرض تاسو الریډي ټویټر سره کنیکټ یې نو بیا فالو ووهئ اټومیټیک به وشي که نه فرست ټایم به ټویټر اکاونټ سره کنیکټ شئ. څنګه به کنیکټ شئ ګوره دا یو اپشن به تاسو راشي اتورایز ایپ اوکې دا موږ داسې ووهو دا اوس نه پشتو ټیک دا زما کنیکټ شو دلته کې غواړي چې تاسو خپل ایمیل ورکول غواړئ نو زه دلته ایمیل به ورکړم دا فرست ټایم زه یوز کوم ځکه پشتو ټیک سیو دا نشان به اوس داسې شي اوکې دا اوس کنیکټ شو. اوس نه موږ به څه وکړو فالو به وکړو دا اوس نه پروفایل ته راغی فالو دا اوس نه فالوینګ صحیح شو. دا اوس موږ بیرته بیک راشو کنټینیو به ووهو یا ټیک مارک وشو داسې نو زموږ پوینټونه به برابر شي 100 پوینټونه موږ ته میلاو شو صحیح ده. همداسې ریټویټ ریټویټینګ مطلب دا شو دا د یو اټومیټیک به دغه اپشن به راشي ښه دا موږ ریټویټ دا ووهو نه دا ریټویټ پکې ورکړلی صحیح ده. ریټویټ د دوه شي چې کوم موږ ته ښکاري دا ریټویټ به ووهو که دغه ته نه ښکارېدلی کې نه دا نشان دی نه دا د ریټویټ نشان دی دا د لایک کولو نشان دی نه صحیح شو. خو دا ما اکاونټ خپل ویریفای کړی نه دی دا ټویټر د اکاونټ ما اوس جسټ جوړ کړی دی دوی ما ته وایي چې تاسو خپل اکاونټ ویریفای کړئ د ټویټر دا صحیح شو. پلیز سالو دس فضل وی نو یو آر ا ریل پرسن ویریفای ها پیک د ګوسټ چې کوم دی وایي تاسو ته په دې کې ښکاري هغه تاسو دغه کوي چې ته هیومن بینګ یې که نه ګوټ دی ښه دا ګوټ و ښه یو ډن پیک د ګوټ په دې کې وایي ګوټ کم دی صحیح شو. پیک د ګوټ پکې کم دی یعنې بکري ګورو دا بکري ده پیک د ګوټ بیزا ښه بیا اخرنی پاتې دی بس زموږ اکاونټ ویریفای شو
دا زما نمبر غواړي چې هر خپل نمبر هم ویریفای کړه. دا اصل کې زه د ټویټر اکاونټ فرست ټایم باندې استعمالوم، دې وجې نه ما نن دا غواړي، ادروایز دا ستاسو نه بیا نیکسټ ټایم نه غواړي. صحیح شو. زه خپل اکاونټ نمبر فار ایگزامپل ورکوم. کنفرمیشن کوډ به موږ ته راشي، هغه به دلته موږ ورواچو. خرالو 89 15 95. اوکې کنټینیو ټو ټویټر. بس دا زمونږ کار به وشي. صحیح ده. ها دا اوس زه به څه شی وکړم، دا زه اوس بندولی هم شم. اوس دلته کې راځم ګوره، فرست ټایم چې تاسو راشئ زما 100 پوینټونه دي که نه، هغه دویم سټپ کې مونږ پاتې شو ریټویټ والا کې. دا به زه ووایم. صحیح ده جي، نه ریټویټ لاټوي ولی شوه. اوس ټلیګرام آی ډي، تاسو ټلیګرام آی ډي تاسو مخکې ما وویل که نه، هغه خپل ځای ته به لاړ شئ سیټینګ ته، هغه ټلیګرام آی ډي به دلته ووایي، بیا پسې کنټینیو کوئ. صحیح ده. همداسې که ګیټ آی او ستاسو وي، ګیټ آی او والا پوینټ هغه هم دلته کې راوړئ، دلته به ور واچئ. صحیح ده. او که بالفرض اوس تاسو غواړئ چې یاره خپل پوینټونه نور هم سیوه کړئ، دا به سې راوالئ دا لینک. صحیح شو. او څومره کسان چې ستاسو د لینک په ترو باندې راځي، ستاسو دا پوینټونه به سیوه کېږي. اوس دلته زموږ مثال کې 200 پوینټونه دي چې زه د خپل ټلیګرام آی ډي پکې ور واچوم او کنټینیو کړم، دا به 300 شي. او بیا ګیټ آی او چې پکې ور واچوم دا به 400 شي. او بیا چې زما په دې ریفرل باندې څونه کسان راځي، نو 50 پوینټونه ماته نور ملوي. لکه داسې مثال، یو مثال مې درکو که نه. ها نو اوس دا شان سلسله وه، دا 15 پوینټونه هم تاسو داسې وکړئ. لکه فار ایگزامپل اوس دا یو اکټیویټي ده که نه، دې کې یاره چې چا دغه رالو که نه پوینټونه ټول نه زیات راغله، هغه ته به موږ $500 انعام ورکوو. که سیکنډ راغی 400، که 3 نمبر راغی $300. بیا 4 نه والا 15 پورې کم پسې کسان رال په انعام کې، هغه کې $800 به تقسیمیږي. بیا 16 نه والا 30 پورې څونه کسان رال، په هغه کې به $1000 تقسیموي ایکولي. نو بس دا طریقه وه. او دا چې کله اکټیویټي کله ختمه شي، وی ریوارډ شوډ ریچ ګیټ اکاونټ ان 7 days. بس دا اتوماتیک به تاسو دغه ته راځي. داسې یو اکټیویټي وه مثال کې د تاسو ما وښوله، داسې به دنیا اکټیویټیز راځي، تاسو په دې کې حصه اخیستی شئ. تھینک یو.